السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم لک الحمد ولک الشکر، لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. معزز بند و محترم یو زال بیت اوسو ته دی کمری بستر گروغم دی جبترنا جامع مسجد تقوا نه شکر الحمدللہ دغه دی رنگ کورو کمپلیټ شو، انشاءاللہ کمپلیٹ کی دو والا دے دو بار طرف تہو کمپلیٹ شو، دن نبو انشاءاللہ کی گی دغا لیٹرینو طرف تبو کی گی مربل کور وشو انشاءاللہ صرف ری گڑو ای پوتی دا و دو دے مرگری شکر الحمدللہ دی بجلی بڑون لگی نو تو سو زردیر شکریہ دا کم چی مصروں پا دے که مند ترلو والا تعاون مرسرو کو دو گانی مو کی زده آغی مرگرو دیر به حد زیاد شکریہ دو کم چه کم مونگتا پا دیکی مرست را سراو که لا تلا دی دولو جهانو کمیابیانی دی وطن نصیب کی جی دو زده تاسو تاییشم دیکی دی دو دی دای بودونو کارو چولی دی دا تاسو بینی بودونو کار پا که دو دی لگی انشالا دو دی دا غانیم بلپونه ملپونه ولگی دو چه کسم نا پیسی ویقی مطابق و بلپونه رو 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 دی تورونو نه علاوه دی تورونو بیر 20,000 روپی دی دی در طول سومین دو بودونا دا حال صدا استاز اخت دی زلوزو دی مصطفی بای دی اللہ تعالی دی دی پا امرونو که برکتو نواجی دا غبل دی جی دام غور دی عبید دا دی جی دا بود مود بدا طول لگی انشاءاللہ دا غدی هر سپکی مکمل جاری دی نمی سر پا دی که نور مرگر چی کم تعاون کمل غوری دی که دی لاسو پاکو ضرورات دی دغ شان دے سو بلپن ضرورت تھے مونگ ہونی بلپن رو چی سمر پیسے وی کم سمر پیسے اگر بلپن مرو دغ شان دینی میں بلپن ضرورت تھے او ری گڑائی کے لگے پیسے کمے کئی یو 5,000 روپے نو کم مرگری چی مستر پدے کے تعاون کول کوری مستر دے جلد از جلد پدی نمبر رو بتاؤ کی 0340-010-5538 تیما واٹس اپ نمبر دے 0340-010-5538 موبائل یو فون نمبر دا دے 0333-50-50 ادے کے منہ سر ادی تو کی دو دے جامع بھی لوڑا تھا دامین دے رنگ کار بودا انشاءاللہ دا مرحمت کی گی او دا حضور خانی دا طول مرمت کی گئی دا دے مہام جمع والا رہا تھا جدا تصویر انشاءاللہ خدا ویڈیو میں صرف مقصد داؤ چی انشاءاللہ زو دا جامع مسجد دی تقوا دے انشاءاللہ و کم مرگری چی پتی کی مصر دا غطا ان کال غوری جل از جل دے سرز ہو کی دا جامع مسجد دی تقوا بجبی کی جامع مسجد دی تقوا جبتر کی انشاءاللہ دے د باہر طرف تا بیک طرف تا بھی انشاءاللہ رنگ کیجی اگر یہ استاد دو ریز مزدوری پاتی دا غشان انشاءاللہ اگر بالا برابر انشاءاللہ دا غا ٹول دے تاسو دی مددونو پا دے ہر سباندے ہوشو اللہ تعالیٰ مخشاللہ باسا تا دا ویڈیو مخ کی شیر کو انشاءاللہ دے رنگ چکل ہوشی بے بزا تاسو تا دے ویڈیو بر فرز تاسو تا خیام انشاءاللہ با دے کہ وہ نور کارو روان دے دغه سهن دغه وړی کې ودا تاسو ولې دوه چې دا جمع کې دا دغه ځای وړی کې ودا ما تاسو ته ویل ان شاء الله دا به ورکړ دغه ټول کېږي دا شاته به راځي ان شاء الله دا ټول نو می سره چې په دې کم مرګري نور تعاون کول غواړي نو دا ویډیو دې مخکې شیر کی او تعاون دې سره وکړي دا ویډیو مخکې شیر کو ځکه چې دا نور مرګرو ته وراسي هغه می سره په دې کې تعاون وکړي نو امشټول وو دې صدقه جاریه کې حصہ جوړ شي الله تعالی مو خوشاله اوباد ساته یې دا وینې دو جبې زیارت ته بالکل مخ ته دی جبې زیارت ته دا تاسو وینئ الله تعالی دې ټولو مغفرات نصیب کړي دې مبارک چې سمنه پروت دي او می سره چې په دې کې چا امداد کړی دی منډه تړلې سره والی دعا ګونې کړي الله تعالی دې دوه جهان او خوشحالیانې دې وطن نصیب کړي او والسلام مرګ دو ویډیو شیر کو مخکې شیر کو سیده جزاک الله والسلام.